والسؤال ده زلك رجي ولتيك ولوس لو دسماتي وكذا. فدي كم اختلاف تيجي صحيح خبر ده ده دليل برنا كي تي ولتي كولوس راو دس نماتي كي زكي تي بدي بني دليل نشتي صحيح مضبوط تي آو ولتي تي چوك لده ودس ماتي كي. بعض علماء حدیث پیش کی ہوئی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولتی کڑی نو بے ورست چی کلا منس کو نو چاردہ میں کڑا ہو اس دا دا امام ابو داود دا حدیث اور دا صحیح حدیث تے ہو دیکھ کم جی کی چی ولتو دلہ سے دس مات شا لکہ اس گورا صحابی سے ہوئی ویزب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروم وغس کڑی ولتی کڑی وی دا منزو وقت چرا که چار دامی اوکو و دیسی کم جی که چی دا اوٹو کولو سر او دست مات شو ولی دیسی نیشی که دی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دست پا بل سمات شو او او دست واقع سیم تازه که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عادتو چی او دست بے تازه کهو او دیسیم که دی چی دا اوٹو کولو نمخ که او دست مات شو احتمالات خودی رشتی کنه نو دا سوازی دلیل بدی بندی نده او بل دا اوٹو ولی وسر او دست ماتی نو راجح داره چی لولتی کولو سر او دس نماتی دغشان دوین و تو سر او دس نماتی کاغه غاخ زخمیشی کاغه پا پوز بندی وین رالا او کاغه دا بدن دا باقی سزین وین او تا پا دی صحیح دلیل نیشتی چی وین و تو سر او دس نماتی بلکه الحمدللہ دیسی بیشمار دلیلشتی پا دی خبر بندی چی وین و تو سر او دس نماتی صحابه کرام مبارک رضی پدې مخ باندې به دانوه لکه عبد الله بن عمر ابو هريره رضی الله عنه پدې مخ به دانوه به شي وګره ولا ماته بش هغه نه بوین روانه شو زه به سپاک و منځ باندې بو او دغه شان دغه صحابي قصه مشهور ده هغه انصاری صحابي چې بارك الله فيك عباد بن بشر هغه سوکي کول او په غشو باندې ولګي وینې روانه وکنه او مونږی پوره وکنه مونږی پوره لکه دې سره اودس ماتی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ویلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کیسې نه خبر شو ویلی به وی چې ستا دا مونځ صحیح نه دی ځکه چې ستا اودس مات شوی دی نه وینې وتو سره هم اودس نه ماتیږي خو بعض علما دا وایي امام شافعي مذهب والا وایي زنانه سره چې لاس ولګي اودس ماتیږي خو دا خبره کمزوري ده بلکې راجح قول دا دی دلیلو په رڼا کې چې زنانه سره لاس لګولو سره اودس نه ماتیږي که دا خپله ده او که دا پردی ده إلا چستان سل عرشي ناغا اغم بيا ودس ده دي سد تلو دلا سمات شو ورسيدي بيگنه لگه او سلية ده اخبر زنانة سر لا سولا گا وو استلا ندو اسی سلامي و سروكو یا بلس خبره کلا سولا گید نو لیه ده ودس ماتی نو پا دی بانده اقوی مضبوط دلائل و سر پا دی بانده نشت او دی ما ابو حنیف رحمه الله ده قول لیج دی سر ودس نماتی هم دا قول مضبوط او دا دلیل لی بده منی الحمد لله من گوره دا خواهشات و تابیداری نکو او بازوی دا اهل حدیثی دا امام شافی به مذهب دیوی دا دا امام شافی نا الحمد لله من دا طول دا مذهبون منو من امام شافی منو امام ابو حنیف منو امام مالک منو امام احمد بن حنبل منو او دا نور امامان منو یو وجه رسدور امامان نید خو کم امام سر پا مسئله بانی دلیل مضبوطی نبید آقا دا قول تابیداری کهو تکی چیزا من کار دست سرده آقا دا دلیل سرده